سلامونه دوستانو، عثمان انګلیش اکاډمي ته ډیر زیات ښه راغلاست. زه ثناء الله عثماني یم ستاسو په خدمت کې. دوستانو په دې ویډیو کې به مونږ مهم فریزل ورب او همداسې مهمه جملات به زده کړو چې تاسو دا جملات به اکثرا په فلمونو کې په انګلیسي ویډیوګانو کې به واورئ او یا مو حتما اورېدلی دی. نو دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ and let's get started. So the first sentence is اولین جمله چې دی Do you need help? آیا کمک ته ضرورت لرئ؟ Do you need help? Do you need help? The second one is That would be great. دا به ډیر ښه شي. That would be great. مثلا د تاسو ملګری تاسو ته وایي What do you think if we go out for running? څه فکر کوئ که بیرون د قدم وهلو لپاره یا د منډې لپاره لاړ شو؟ تاسو په ځواب کې وایئ That would be great. دا به ډیر ښه شي. دا به ډیر ښه وي چې قدم وهلو لپاره یا منډې لپاره بیرون لاړ شو. That would be great. بله جمله چې دی Don't take it personal. Don't take it personal. په ځان یې مه نیسه. یعنی دا خبره ما صرف تا ته کړی نه دی بلکې دا خبره مې ټولو ته کړی دی. ته یې صرف په ځان باندې مه نیسه. Don't take it personal. The next one is Forget it. هیر یې کړه ورنه تیر شه. Forget it. Forget it. The next one is How stupid. څومره احمقانه یا څومره احمق. یو څوک یو بیعقلتوب کوي یا مثلا یو کار کوي چې د انسانیت نه لرې خبره وي. نو تاسو وایئ How stupid. څومره احمقانه یا څومره احمق دی دا انسان. How stupid. Next one Damn it. لعنت شه یا لعنتی. Damn it. ان چې دی سایلنٹ دی ان نه تلفظ کیږي. Damn it. لعنت شه یا لعنتی. دا هغه جمله دی چې په ډیر غصه سره ویل کیږي. Damn it. Damn it. The next one is بله جمله چې دی It doesn't look fair. منصفانه نه دی یا دا انصاف نه دی یا منصفانه نه ښکاري. It doesn't look fair. It doesn't look fair. یا داسې هم ویلی شئ It is not fair. منصفانه نه دی یا دا انصاف نه دی. It is not fair. It is not fair. So what is the next one? Calm down. خپل آرامش وساته یا آرام وسه. د مثال په توګه د تاسو یو ملګری یو چا سره په جنګ کې دی یا یو چا سره جنګ کوي نو تاسو خپل ملګری ته وایئ چې calm down. آرام شه یا خپل آرامش وساته یا غصه مه کوه. یعنی یو څوک چې زیات غصه هم کوي هغه ته هم تاسو ویلی شئ. مثلا یو څوک ډېر په زور خبرې کوي تاسو ورته وایئ چې calm down. نو دغسې حالاتو کې تاسو د دې ټکي نه استفاده کولی شئ. calm down. بله جمله چې دی دوستانو هغه دی have fun. معنا ده چې خپل ساعت تیر کړه یا خپل ساعت تیروه. د مثال په توګه تاسو خپل یو ملګري ته زنګ کوئ او د تاسو ملګری په واده کې دی نو هغه وایي چې زه فعلا مصروف یم. تاسو ورته وایئ چې Okay, have fun. سمه ده خپل ساعت تیر یا واده نه خوند واخله. Have fun. Have fun. The next one is I am done. ما خپل کار خلاص کړ یا زه نور دا کار نشم کولای. دوستانو دا په دوه حالت کې استعمالیږي. We can use this phrasal verb in a two different situation. په دوه مختلف حالتونو کې مونږ د phrasal verb نه استفاده کولی شو. اول it depends on the tone of your voice. دا تاسو आवाज پورې مربوط دی چې تاسو څه رقم دا وایئ. که چیرې تاسو داسې وایئ چې
I'm done دا معنی چې ما خپل کار خلاص کړل. که چیرې تاسو په غوسه باندې وایي I'm done دا معنی چې نور دا کار نشم کولای, زه نور ادامه نشم ورکولای. I'm done. Next one, as you like. هر رقم چې ته راحت یې, هر رقم چې راحت یې. As you like. As you like. As you like. یا داسې هم ویلی شئ as you wish. هر رقم چې ته راحت یې. As you wish. Next one, in any case. په هر صورت, په هر حالت. In any case. In any case. بله جمله چې دی دوستانو هغه دی I feel you, which means I understand you. یا زه تاسو درک کولی شم چې تا په زړه کې څه تېرېږي, د تا درد نه خبر یم. I feel you. I feel you. Next one is it is on me. دا په ما باندې دی. د مثال په توګه for example you're going to a restaurant. تاسو کوم ملګري سره یو رستورانت ته ځئ. After eating a food, کله چې تاسو ډوډۍ وخوړل, you're saying I'll pay the bill. زه به د ډوډۍ پیسې به زه ورکوم, یا د ډوډۍ پیسې په ما باندې دي. نو څنګه په انګلیسي کې وایي it is on me. دا په ما باندې دی, یعنی پیسې به د ډوډۍ پیسې به زه ورکوم. It is on me. Next one is tell me what to do. راته ووایه څه کار وکړم. Tell me what to do. Tell me what to do. بله جمله I know what to do. زه پوهیږم چې څه وکړم. I know what to do. د مثال په توګه یو څوک تاسو ته راځي, ډېر خبرې کوي چې دا داسې وکړه, دا کار هغسې وکړه, یا په اصطلاح تاسو ته زیات نصیحت کوي. تاسو ورته وایي چې I know what to do. زه پوهیږم چې څه وکړم, یا زه په خپل کار باندې ښه پوهیږم چې څه وکړم. I know what to do. بله جمله چې دی I'm sorry, my English is not that good. I'm sorry, my English is not that good. بخښنه غواړم, زما انګلیسي دومره ښه نه دی. I am sorry, my English is not that good. Can you say that again? کولی شي یو ځل بیا ووایئ, یا کولی شي یو ځل بیا دا تکرار کړئ. Can you say that again? Can you say that again? دوستانو اوس د دې ویډیو پای ته ورسېدلو. امید لرم چې دا ویډیو د تاسو خوښ شوی وي. حتما یې لایک کړئ, خپل نظریات, انتقادات, پیشنهاد که لرئ حتما یې د کومنټ په بخش کې له ما سره شریک کړئ. دوستانو په همدې صفحه کې به تاسو ته د نورو ویډیوګان وړاندیز وشي. تاسو کولی شئ هر یو چې غوښتل مو یا خوښ مو کولی شئ هغه ویډیو وګورئ. تر بله ویډیو مو په خدای پاک سپارم. السلام.